گلن آوریدن کو کلام دا گیر بوشے آپ صبیر آباد آواز دا سکندر خٹک پرمیش کوی صبیر آباد نا یونس وزیر 22 گریڈ دوہا قطر نا طاہر خٹک تیری نا سجاد کے Thank you.
خبر ما کوا اوس خو زه داستا یم بیا دې وله دا ګیله وکړه اوس خو زه داستا یم بیا دې وله دا ګیله وکړه ګور بار کی با ګور بار کی با دا د سرنګ کی سوکړه اوس به ګټو ورتا مودا غ فیصله وکړه ओस भाई गटुवर तामोदर फैसलोकरा ਤਾਮੋਦਰ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਉਕੜਾ